دا د ویو وی تیس ماډل دی. دا څونه څونه دی؟ 12 256 نه 256 میموری ده. کوډ څه دی؟ 0357 ډېر ښکلی زبردست لوکی دی. بل سپیشل 5G سپورټډ دی. 12 GB پکې ریم دی. 4 GB چې کم دی نو پته کې ایکسټینډډ دی. ټوټل 16 256 پکې میموري ده او 12 ورژن دی. سائز کې وړوکی دی. پیسې ډېرې سیوا پخپله خو زما په دې پیسو خوښ نه دی. خو پون زبردست دی. کم کسٹمر چې وړوکی پون استعمالوي د هغه دپاره زبردست پون دی. ملکا دا هم پرېښه چې ګرځي.